من کې به کله کله اخلاق راشي 12 کاره باید موږ تاسو وکړو د اسلام دین 12 کاره موږ لویلې دي که زموږ ضرورت کې استا اخلاق له په به هو اخلاق له ضرورت نه به کیسه کې به وشيږي. اول الحیا د حیا په کتیو حدیث تاسو له ترمذی کې چې بالکل په دې ځلې ځان له ولي کوي. حیا دې تنه شو ویل کېدل چې وسړی په وجه کې روان دی او بس په سر صادر راواچو دا ډېر حیاناک دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا څلور کارونه چې پچا کې په ورځ قیامت د حیاناکو په سب کې دا راوچتي کې کنه د شرمېدل انسانانو په سب کې راوچتي. اول سر او په دې سر کې چې کوم اندامونه دي د قرآن او سنت برابر استعماليږي که غلط خپل سترګې وګوره، خپل ژبه وګوره، خپل غوږونه وګوره، خپل دماغ وګوره، خپل پوزه وګوره. کدا په دې شي کې استعماليږي چې الله او رسول ور باندې خوشاليږي ته په ورځ قیامت کې د حیاناکو په سب کې راوچت شي. که پردي زنانه لګوري او بد نظری کوي او بل کوي پیغمبر فرمایي د قیامت په ورځ باندې تشرمېدلې. وسر سره خپل ځان ته وګور. دویم چې کله انسان د خپل نفس حفاظت وکړي، د نفس حفاظت په دوه طریقو دی. یو دا چې انسان دی له حرام مال وردنه نه کوي، او دویم دا چې سړی ځان غلط استعمال نه کوي زنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه صحابي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو ملګری داغه غلام او چرته دمونه کړي واغه خرج راوته او په دې خوراک وکي ټول ارڅ استفراغ کړو. زما بدن کې حرام را نشي. دویم حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دوو اندامونو ذمہواری چې چا مال راکړي زه د جنت ذمہوار یم. یو د دواړو جام مبارکي چې هغه ژبه ده او د دوو ورونو مبارکي چې هغه خاص اندام دی. او دریم مرګ یادول. تو ګوره چې موږ پرون ورځ څومره مرګ یاد کړی ځه. څلورم د قیامت تذکره. دویم التواضع عاجزي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عاجزي قاضي عیاض په شفا کې او امام ترمذی په خپل سنن کې ذکر کړی دا چې مزل به کو څنګه به کو. شیخ صاحب ان شاء الله په اخلاق کې تاسو له وایي د ملګرو په دې مابین کې ژوند څنګه کو، د رب العالمین په وړاندې به چې بندګي کول څنګه، خوراک به په کوم طریقه کو. کله به د خپل پوښتنه کې نه سوچا ورته یا رسول الله د خوراک ولې کوي؟ وې زه غلام یم د غلام غوندې خوراک کوم. فتح د مکه کې لزر مجاهدین سره دي. یو طرف خالد ابن ولید، بل طرف زبیر ابن عوام، بل طرف ابو عبیده ابن جراح، او بل طرف محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. لیکن دا خپل تندې د دې پالان سره مده نشډې کړي او د سترګو نه وښ کېتلی حیا منه د الله نه پکې حیا وا دی له ویل شي عاجزي. موږ به دومره کوخ پی به پړشي دي ته په ایمان د موته په ټول عمر کې خپې پړشي دي. عائشه ورته ویل یا رسول الله ته الله معاف کړي. ویسه د الله شکر گزار بنده نشم، ما باندې څومره احسانات الله کړی دي. دریم اساسي بنیادی صفت الصدق. د برکه یو حدیث تاسو لوم. صدق څه معنی؟ صدق دې ته ویل کېږي چې انسان ظاهر او باطن برابر کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابن ماجه کې روایت دی پر روایت د ثوبان د الله نبی فرمایي چې په ورځ قیامت زما په امت کې او بعضي انسانان دومره اعمال به کړي لکه د غرونو په اندازه، خو په الله رب العزت به ټول برباد کړي. صحابه ویل یا رسول الله دا خلک څوک دي؟ د مانځه په ټیم کې مونږ کړي، د روژې په وخت کې روژه نیولې، د دعوت په وخت کې دعوت کړي، د حج په وخت کې حج کړي، د جهاد په وخت کې جهاد کړي. پیښه سوا چې مخلوق بناسو لکه چې تاسو مخ له ایمانو یو رقم ته عمل وکاو، خو چې ځان له شو د دې عمل ضد وکاو چې په ارچا کې دا صفت موجود شي. پیغمبر فرمایي که د غرغو د عمل ولې نه کړي ټول الله بربادي. دغه یو حدیث موږ تاسو لپاره کافي شاته دی. اول زه به ته به بل اری اوس په دې ګورئ مونږ کوو کني کوو حج لزو کنه زو روزه نیسو، خو چې خلکو وړاندې شو خلک وایي چې دا شیخ الاسلام ابن تیمیه دی او چې به ځان له شو دغه عمل واغه عمل دی بل سره چې مخامخ کې ټکر دی ورو بدی. زمونږ چې څومره کړنه او عمل شوی دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي هغه ټول برباد شو. صدق دا معنی ظاهر باطن برابر کا. تاسو سره مم دا عادت، ځان له مم دا عادت، کور کې مم دا عادت، په سفر کې مم دا عادت، په حضر کې مم دا عادت، د شپې مم دا عادت، د ورځې مم دا عادت.
څلورم موږ په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق والا جوړیږو او ښایسته اخلاق به ولرو چې کله په موږ کې رأفتي. سفیان ثوری نه چا پوښتنه وکړه رأفت څه معنا؟ د توري په ځای کې توره استعمالول، د قلم په ځای کې قلم استعمالول، د اسلحې په ځای کې اسلحه استعمالول. دغه کټګوري او درجه بندي چې هر څوک کوي دله به ښایسته اخلاق الله نصیب کړي. والا که د تورې په ځای کې قلم او د خبرې په ځای کې توره استعمالوي دې سړی ګوره بد اخلاقه دی. موږ به یې د وپېژنو، ترتیب برابر کړو. زموږ ستاسو په دعوت او په جهاد باندې کله کله دا ثمره ظاهري مرتب نشي. وجه څه ده چې موږ ټوله بې ترتیبي کړې ده. پیغمبر چې کله مکه کې اوسېږي تاسو له انشاءالله ژوند ذکر کړي 380 بوتان په هغې ځای کې د خپل مونږ جاري ساتي. خو چې کله مدینې منورې نه راغی اسلامي ریاست یې برابر کړي، قواوې پسې بوتلې، یو یو په دې نظام باندې والو لاندې به یې راغورځوو او بیا به ویل چې حق راغی باطل ختم دی، باطل نو نشي ټینګېدونکي. زه وګوره د هغې نه وروسته به زور کوه. پنځم موږ په هغه وخت کې د ښایسته اخلاقو والا جوړېږو چې کله په موږ کې صبر موجود وي. صبر متعلق خبره اوس نه کوم، خو دومره به ووایو چې 3 قسمه دی. یو په طاعاتو باندې صبر، یو په مشکلاتو باندې صبر، او بل د ګناه نه صبر. په طاعاتو باندې صبر څه معنا؟ اذان وشو چې حي علی الصلاه او حي علی الفلاح، آیا ما ته رښتیا د کامیابۍ ځای راغلو که رانغلو؟ که راغلو بس پوه شه په دې باندې چې تا صبر وکړي. صبر په مشکلاتو تعالی تکلیف مکلیف پوره شو جزې پسې کوي که نه کوي. امام احمد صاحب چې کله دشمنانو ووالو هغه په آخر وخت کې زویرګۍ کوو، نو دی بچي ورته ویل عبدالله وی د طاووس نه مې دا خبره اورېدلې ده چې دا کم سړی زویرګۍ کوي، وی دې باندې الله خفه کېږي. احمد صاحب هغه زویرګۍ هم بند کړي چې په دې الله خفه نه شي. ما ورته وګوره په سر باندې در نه ټول جهنم را خبر کړي. صبر عن المعاصي دا معنی چې ګناه سره موږ مخامخ شو او وروسته شو. لیس الورع کالکف، پیغمبر فرمایي دا تقوا نه ده چې ته په جومات کې به طور مثال ناشې زنا ناروا ده، غلا ناروا ده، رشوت ناروا ده، چې بالفعل سره مخامخ شو د الله د رضا په خاطر راوروسته شو. دغه تقوا ده. شپږم هغه وخت کې به موږ د ښایسته اخلاق والا جوړ شو چې د الله عز وجل په دې بندګانو باندې موږ رحمت وکړو، شفقت. بني اسرائیلو کې یو کس هغه په سپي باندې شفقت کوي، د انسان ډېر فاحش شو. الله عز وجل دغه شفقت د وجې نه چې هغه له اوبه ورکړي جنت ته دا بوتله. ولې بله ښځه وه په پیشو باندې ظلم وکړي، بند یې کړه، خوراک و څښاک یې پرې بند کړي، الله عز وجل د جهنم په طرف باندې بوتله. وم ښایسته اخلاق به موږ باندې هغه وخت کې الله را پیرزو کړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو وقار په زړه کې ولرو. صحابه کرام هر ورځ موږ تاسو درس کې دا وایو چې الله دې د اسلام دشمنان موږ تاسو له متوجه کوي نه په مناظره کې. که موږ له دې څه وویلې چې ته څوک یې الحمدلله محمدي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوټل څو ملګري دي. پیغمبر باندې علیه الصلاة والسلام په مکه مکرمه کې هغه کم صحابي دي چې ټول نه اخره مړ شوی دی. په مدینه منوره کې هغه کم صحابي دي چې هغه اخره مړ شوی دی. که موږ له څوک وایي د پیغمبر کاتبان څو کسان دي، د یو بالر په باره کې څومره موږ مهارت لرو چې دومره لوبې کړي دي او دومره بالونه کړي دي او دومره دا کار کړی دی. د یو سندرغاړي باره کې څومره معلومات لرو. په دومره وخت کې پلانې سینما کې د سندرو ویلې، دومره سندرې ثبت شوي دي او بیا پلانې ځای له لاړه. لیکن موږ دا نه پېژنو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتبین د وحي څومره وو. شان د صحابو پېژندل پکار دي. صحابه ډېر اوچت شان والا دي. اتم موږ به په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق والا جوړېږو چې بې پیدي کارونه کې ځان بند نه کړو. یحیی علیه السلام وړوکی بچی دی، انډیوالانو ته مطالبه وکړه چې راځه لوبې کوو، ویې موږ دې له نوي پیدا شوي. منهاج المسلم کې واجب واقع لیکلي قاصدین کې یو سړی په لاره باندې تېرېدو پردې بنګلې له وکاته چې دې باندې به څومره روپۍ لګېدلې او څومره وخت به جوړ شوي. متصل د خپل ځان له متوجه شو چې ای نفسه د پردیو بنګلو حسابونه د سره دي، د پردیو تجارتونو حسابونه د سره دي او ځان سره د حساب نه دی کړی. نفسه نن تعالی سزا در کوم، یو کال سر په سر در باندې روژه نسم. موږ ټوله ورځ د پردیو څو ګاډي واخیسته، څومره بنګلې جوړې کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
من حسن اسلام المرء د انسان د اسلام د خو بیان نه یو خو بیدار چې بې پیدي کارونه کې د سره باید موږ تاسو ځان مصروف نکړو. نه هم موږ په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق والا جوړېږو چې کله موږ په مسلمان سړي باندې بدګماني ونه کړو، شر ظاهر لګوري. زید عمر بکر کې ظاهر کې یو مسله د موږ باندې حکم کو، نور الله نه پرېږده. لسم موږ به هغه وخت کې د ښایسته اخلاق والا شو چې کله موږ د حسد نه ځان وساتو. ابن عثیمین د شیخ الاسلام ابن تیمیه نقل کړي رحمه الله، حسد دې ته ویل کېږي چې نعمت الله عز وجل چاله ورکړي دی او ته ارمانو کې چې الله کله به یې اخلي، خو نیک اعمال داسې د منځه وړي لکه چې څنګه د چاړه راوالي ویښته پې ختم کې. اول حسد په اسمانونو کې ابلیس کړی، اعلان د قابل کړی دی، دا په الله باندې اعتراض کوي. ایولسم موږ به په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق والا جوړېږو چې کله موږ د خپلې ژبې حفاظت وکړو. ژبه عبد الله ابن مسعود فرمای هر څوک به زندان له ضرورت ولري، خو په ټولو کې چې زیات زندان له ضرورت لري هغه د انسان ژبه ده. تا څومره قید دی ورکړی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په جهنم کې اکثره خلک لو کړی شوي د ژبې د وجې نه لو کړی شو. امام ذهبي سے فرمایي چې عالم له چوي ویلي چې په انسان کې به تقریبا څو مرزونه وي 8000 خو د 2999 مرزونه علاج په دې خبره کې چې خپل ژبه کنټرول کا. خپل ژبه هم قلا ده هم بلا ده، پښتانم دا وایي. او دولسم د رب العالمین نه دعا غوښتل. اثرات یې څه دي؟ تندی پراخه، یو خوله خندا، خلکو له نیکي ورکول، تقي له ویلې د خلکو غیبتونه نه کول، دا د ښایسته اخلاقو علامات.